سلامونه ستړي مشه په پروګرام سپیڅلي کردارونو کې نن مو بیا یو ملمه راوستی دی او یو ډیر ځوان بلکې ماشوم وسیم مومند چې د پښتو څانګه اسلامي کالج سټوډنټ دی او اوس ورسې د پښتو بي اس هم وکړو. نو زه نه غواړم چې د هغه په ژوند باندې زه خپله خبرې وکړم بلکې د هغه په ژوند د هغه سره خبرې وکړو. درجې په خیرونه ستاسو هم ډېره مننه چې موږ د دې جوګه وګڼلو چې راشو تاسو دلته څو خبرې شریکې کړو. زما نوم وسیم الله دی او ادبي نوم مې وسیم مومند دی. د ضلع مومند تحصیل حاجمزی سره تعلق ساتم. ابتدایي تعلیم مې هم هماغلته په خپل کلي کې ویلی دی او بیا راغلی وم دلته اسلامي کالج نه مې اپ کړې وه. هغې نه بعد چې کله زه بي اس دلته راتلم نو ما خپله ځمکه خرڅه کړې وه. دلته کلي کې ځمکه خرڅه کړې وه په هغې باندې دلته په اپ کې اپ ته چې راتلم اسلامي کالج ته راتلم هغه 2 کالو تېر کړه. داسې وي چې مطلب دلته 4 میاشتې کلاسونه دي 4 میاشتې کلاسونه مو واخیستو بیا بلته کلي ته لاړو. هلته بیا کلي واته صرف بلته اګزام ته راتلو اګزام به ورکوو. خو بیا بي اس ته راتلل دا زما لپاره واقعي یو مشکله فیصله وه. خو بیا هم زما مور زما ورونه یا زما مور خاص کر والد صاحب مو زما والد صاحب وفات شوی دی. اور چې ټول هر څه سیسټم نو هغه زما مور چلو. موږ والد صاحب موږ ډېر ماشوموالي باندې موږ والد صاحب وفات شوی دی. نو بیا زما مور خاص کر چې وه هغې زه بلکل دې ته پرېنښودم چې تا ته به هېڅ قسم به سره ته لاړ شو داسې ځکه زموږ مور کار ته کلي کې زمینداري کوله که نور به هر څیز به یې کو. هغې زه دې ته بلکل دا ماته احساس نه دی راکړی بچې ته کوه ته کوه ته هر څه کوه تر اوسه پورې هغه دا وایي چې تا ته به هېڅ قسم مسله نه وي. خیر موږ دې په ناره یو موږ دې هر رنګه یو هر څنګه حالات دي خو تا ته به درسي. رارسولي هم دي دلته بیا دلته اسلامي کالج په رنګ هلته صرف د کالج فیسونه نه وي یا نور داسې څیزونه نه وي. پېښور کې پېښور کې اوبه هم په پیسو دي هر څیز په پیسو دی. هلته امتحانې او کوم باسې ټولې په پیسو دی او دا څیز بیا د کلي نه چلول یا داسې چې سړي نه څه روزګار شته نه څه پلار نه پلار و نه والد صاحب شته نه نور څه داسې څیزونه وو نو هغه چلول واقعي چې ډېر مشکل کار و. خو زما مور وایي چې زه په هر حالات په هر ډګر سپورټ کړی وم نو تر دې حده یې راورسولم چې دلته مې بي اس وکړو اوس فارغ شوم هغه مهال ماشاءالله. مومندو کې وایي که نه او بیا د مومندو تعلیمي لحاظ هم ډېر زیات کمزوري دي په دغه حواله. بیا ستاسو والد صاحب هم وفات شوی دی نو مور ډېره لویه بهادري کړې چې په تاسو یې اسلامي کالج پورې رارسولي یې. آیا بل چا لاس ورته سره که نه د مور دا شعور و؟ نو بلکل دا خو صرف زموږ مور زه اوس چې هر ځای کې دا خبره کوم اکثر ملګرو سره هم دا خبره کوم چې زموږ مور په یو وخت کې زموږ دپاره چې کوم کور یې هم چلولی دی زموږ حفاظت یې هم کړی دی که هلته حالات خراب شوي نو هلته موږ حفاظت هم کړی بلکې هر څه د هېڅ کې وه زما مور ده به کې بل چا هېڅ کار مار نه دی لرلی او مور وه چې زه یې تر دې حده راورسولم بلکې تر اوسه هم دلته دی. وسیمه اسلامي کالج ته خو رالې بي اس پښتو دې مو کړه او که موږ ګورو نو عموما د پښتو زده کوونکو ته یا څوک چې پښتو سره شوق لري یا بار معاشره کې د پښتو متعلق دا یو عام تاثر دی چې که څوک پښتو ته راځي نو خلک دا وایي چې یاره ته پښتو ته څه لځې پښتو کې پیسې نشته او ایون خندا هم ورپسې کېږي سپک هم ورته کتلی کېږي. نو ته چې لکه مطلب ستا مالي حالات کمزورې دی او د هغې باوجود پښتو ته راغلی په کومه جذبه راغلی؟ اصل کې پښتو سره زموږ په معاشره کې دا ډېر غلط تاثر خور دی چې مطلب په تعلیم کې پیسې دي. پیسې ګټل ځان له یو بیل هنر دی یو بیل سکلز دي پیسې ګټل یو بیل څیز دی. تعلیم خو پوهه ده. پښتو ته هم زما شوق هم و چې دلته راشم او بیا که زه چېرته زه اوس هم زه چېرته بل پیډ ته تللی وی که انکیس هلته تللی وی هلته هم زه یو نارمل سټوډنټ وی هلته هم زه قدم پاتې وی پیسې ګټلو ته زموږ نور هم پلانونه شته نورې خبرې هم شته خو پښتو چې کوم زما شوق و زما کوم ادب و اصل کې زموږ دا معاشره چې بیلنس نه ده هر سړی دا خبره کوي چې لکه ته ډاکټرۍ ته لاړ شه ته داسې لاړ شه په هغې په نتیجه کې ډېر څه زموږ هم لیدل چې کوم د امریکا ټسټ نه واړه پاتې شي یا نور داسې څیزونه پاتې شي نور هم څیزونه پاتې شي هغه هم سیم هم کړه. ما خو د پیسو د لالچ د وجې څه پیریډ دا په پیریډ کې څه کمال نشته نو پیسې ګټل ځان له یو هنر دی علم حاصلول ځان له یو هنر دی. مطلب که یو سړی ډیګري دی لکه چې کنه یاره زه به سبا نوکري کوم یا پیسې ګټم نو دا دی غلط کوي. ښه اوس ډېرو ملګرو ستا کار په دې هم ستایي چې تا یو تیسیس لیکلی دی او هغه په پښتو ټپه کې پښتنو وسایلو ذکر. نو وسایل ځان له یو څیز دی یعنی یو سبجیکټ دی او ټپه ځان له سبجیکټ دی. اول له ده ووایه چې دا ټاپک یعنې وسایل او ټپه
دې ته رالې څنګه؟ دا دې وکړه څنګه؟ د دې آیډیا څنګه راله؟ دا خو داسې ده چې زه په ضلع مومند کې اوسېږم، هلته اوسېدلی یم، اوس هم زموږ کور هلته هر څه هلته دي، نو هفته دوه بعد زه اوس هم هلته ځم. خو زموږ چې کوم بنیادي زموږ خاوره د مومند دي، نو هغه قسمه قسم معدنیاتو نه ډکه پرته ده، که هغې کې نفرایټ دي چې هغې اورګاډي په اربونو روپو ځي، که هغې کې ماربل دي، په هغې کې سلیکان دی، په هغې کې هر څیز دی. نو هلته مومند خاوره د معدنیاتو نه ډکه پرته ده. بل زه د لټریچر سټوډنټ وم، د پښتو ادب سټوډنټ وم، او ما دا محسوسول اصل کې ادب د وسایلو نه بېلېدلی نه شي. ادب او د وسایلو د نوک او د وری تعلق دی. نو بیا چې ما وکتل په لټریچر کې په دې ما هېڅ څه کار نه دی شوی، زما په خیال څخه زما په مخ نه دی تېر شوی، دې ما هېڅ څه کار نه دی شوی. ما وکتل چې راشه یو خو به دا خبره وشي چې وسایل به په ادب کې رابند شي. دویمه خبره دا به وشي چې په ټپه کې کتلو مقصد د خاص دا مو چې آیا ټپه زموږ ولسي صنف دی، آیا زموږ د عام یا ناپوهه خلک یا زموږ ښځې چې کومې دي هغه د وسایلو ته په کم نظر ګوري. ما وویل چې یو یونیک کار وشي، یو هغه کار وشي، نو هغې کې بیا ټول د استادانو د ملګرو د ټولو په مدد سره نن ما پښتو ټپه کې د پښتون وسایلو ذکر. نو ته څه ګڼې چې دغه تا دغه مقاله لیکلې ده په دوه درېو څلورو چپټرو کې دې کړې ده، نو آیا ته داسې د هغې هغه لنډیز بیانولی شي چې یاره دې کې څه دي، تا ټپه څنګه راغلې ده او هغې مطلب خپل وسایل ذکر کړي دي؟ بلکل په دې کې ما دا چې کوم ریسرچ ته ما په درې بابونو باندې اصل کې په غټو بابونو باندې ویشلی دی. پهله باب هغه دی چې د وسایلو پیژنګلو ده. دویم هغه دی چې ټپې پیژنګلو ده، هغه درته معلوم دي. دریم هغه باب دی چې هغې کې ما وسایل وسایل ډیفاین کړي دي چې هغه وسایل زموږ وسایل څه دي، په څومره مقدار کې دي، کوم ځای کې دي، څومره دي. څه راته ووایې ځنه زموږ وسایل څه دي؟ لاول په دې کې ما د زراعتو ذکر کړی دی. د زراعتو ذکر چې اول لیک ما کړی دی، اول ما د تماکو ذکر کړی دی. اصل کې زراعت په پاکستان کې په ټول پاکستان کې پښتونخوا کې ډېر کم کېږي. هغې وجه هم دا ده چې پاکستان کې په پښتونخوا کې په ټول نه ډېرې اوبه دي، او بیا هم دلته په پښتونخوا کې 80% ځمکې للمې دي، وچې دي چې هغې ته نهري نظام دی شوی، هغه په آسماني اوبو یا باراني اوبو ته هغې محتاج دي. خو بیا هم دلته چې کوم زراعت کېږي د هغې د اهمیت نه انکار نه شي کېدای. په دې کې یو تماکو دی. تماکو په پاکستان کې چې ټول تماکو کېږي د هغې 80% یا 15-80% په پښتونخوا کې کېږي، او د تماکو په مد کې صرف د پاکستان د سیل ټیکس او د فیډرل چې کوم ټیکس دی د هغې په مد کې د 120 نه 130 اربه پورې روپۍ چې کوم انولي یا سالانه هغه راغونډولی شي. په دې کې 80% د پښتونخوا حصه ده. بیا په پښتونخوا کې چې کوم پیور چې کوم د انټرنیشنل مارکیټ جوګه دی یا نور دنیا ته ځي، نور دنیا کپلین راځي، هغه وړي دې ځای نه ځي، هغه چې کوم تماکو دی، کوم څه چې ورجینیا وایي XCV کوم تماکو دی، هغې کې 99% هغه په پښتونخوا کې کېږي. دلته په پښتونخوا کې هغه کېږي. خو بیا هم دلته پښتونخوا کې هغې ته زمینه د برابره ځکه چې تېر کال هم په پښتونخوا کې د 25 نه د 30 پورې کارخانې د سګرټو بندې شوي، هغه کشمیر او نور داسې ضلعو ته ټرانسفر شوي دي یا نورو صوبو ته ټرانسفر شوي دي چې هلته مزدور هم ورپسې دې ځای نه روان دی، بجلي هم ورپسې دې ځای نه روانه ده، ګیس هم ورپسې دې ځای نه روان دی، او کارخانه هلته لاړه او ګیس او بجلي او مزدور ورپسې زموږ روان، خام مال ورپسې هم زموږ روان دی. خام مال دغه خبره ده. بیا هم ما دې کې د غنمو ذکر هم کړی دی. غنم اصل کې د ټولې دنیا یو د پښتنو ټول نه هم ضرورت دی. نو غنم چې کوم پښتونخوا ضرورت دی د هغې موږ 100% هم نه پیدا کوو. ټوله پښتونخوا 100% د هغې غنم ضرورت پیدا کوو. موږ پیدا کولی څومره شو. نو مولانا خانزیب د ریسرچ مطابق چې صرف مومند چې کوم علاقه ده چې یو طرف ته کابل سیند پرې راتېرېږي، بل طرف ته سوات سیند، هغه مومند علاقې له چېرته دې له نهري نظام ورکړی چې صرف مومند د ټول پښتونخوا 100% غنم پیدا کوو. یعنې د مومندو شاړه ځمکه دومره غنم کوو، غنم 100% غنم پیدا کولی شي. بیا چې موږ دلته مدنیات ته راشو، مدنیاتو کې اول موږ د ګیس خبره وکړو. ګیس چې اوس پاکستان ته که څوک ووایي هغه وایي احمد کندي وایي ما ته څوک وایي چې پاکستان کې ټول نه غټه مسله څه ده، د ایکو مسله ده، هغه د بجلی ده. نو پښتونخوا چې کومه ده 450 MMCFD ګیس پیدا کوي. ټولې پښتونخوا ته ضرورت دی څومره 200 MMCFD ګیس ضرورت دی، او پښتونخوا له ورکولی څومره شي. پښتونخوا له صرف 10% خلکو ته صرف د پیپلاین په ذریعه ګیس ورکول شوی دی، او په دې کې صرف 40 MMCFD ګیس صرف پښتونخوا کې
د کارخانو ته ورکول شوی دی ها او زمونږ ته ضرورت څومره دی 200 MMC ګیس دی 200 او په 450 کې چې په پاکستان په قانون کې په دستور کې په انټرنیشنل په اسلام کې په هر څه کې زمونږ حق دی چې موږ د دې خپلول د زمونږ د صوبې حق پوره کړی شي بیا دې هلته وړلی شي. پښتونخوا له هغه 200 MMC ګیس هم نه ورکړل کېږي، صرف 10% خلکو ته د پیپ لاین د درې دغه ورکول شوی دی. دویم د تیلو خبره ده. د تیلو د ګیس باره کې اوس ما بل په یو سروې کتله وایي چې په پښتونخوا یا په دې علاقو کې د تیل او د ګیس ریشو 1.2 ده. لکه چېرته ته 2 کویان کنې که نه نو 1 کیوبه کنډي او دا ریشو چې کوم ده په قطر په نور چې کوم دغه ملکونه دي ملکونه او په هغې کې 1.3 د مطلب چې 3 کویان کنې یو به کاندېږي. پښتونخوا کې که 2 کنې یو به کاندېږي. نو پښتونخوا کې 50 ټول پاکستان کې 90,000 بیرل تیل چې کوم دی د ورځې پیدا کېږي ټول پاکستان کې. په هغې کې 50,000 بیرل تیل پښتونخوا کې صرف پښتونخوا پیدا کوي. خو په ټوله پښتونخوا کې آیل ریفینري نشته. په ټوله پښتونخوا کې آیل ریفینري ته بیا د یو بیرل تیل نن سبا انټرنیشنل مارکیټ کې قیمت دی $75 یو قیمت دی، د یو بیرل تیل قیمت دی. په دې نه جوړېږي د ورځې څومره $4 صرف د یو د تیلو د ګټه ده د پښتونخوا ده د تیلو. بیا که نور داسې موږ بجلي وګورو، د پښتونخوا بجلي اوس په پاکستان کې د ټول نه اوس موږ بجلۍ دپاره راغواړو د بار ملکونو نه معاهدې کېږي ال ان جي او دا معاهدې کېږي او راځي پاکستان کې. پاکستان یو تجربه وکړه چې په تیلو بجلي پیدا کول هغه ډېره ګرانه پرې وه. نو اوس چې پاکستان راغواړي ګیس راغواړي د بجلۍ د استعمالوي چې بجلي ترې جوړه کړی شي. نو اوس پښتونخوا چې کومه ده هغه صرف توربیله 18 ارب یونټ جوړوي، صرف توربیله جوړوي او ټول پښتونخوا ته ضرورت څومره دی 10 ارب یونټ ضرورت دی او صرف توربیله. دې کې نور هم داسې معاهدې روان دي یا کوم دغه روان دي مومند دی هم دی 840 یونټ او دا نورې چې کوم دغه روان دي هغه هم روان دي، صرف دا ضرورت دی. بیا دلته چې کوم نور کوم وسایل دي په هغې کې چې کوم دغه دي سیلګري ده، بیا پکې دغه دی کاڼې مدنیات چې کوم دی اصل کې مدنیات چې کوم دلته راته ځای که ټوله پښتونخوا د مدنیاتو نه ډکه پاتره. صرف زه تاسو د مومندو خبر وکړم، په مومندو کې چې کوم مدنیات دي، مومندو کې ماربل دي، هغې کې قسمه قسم ماربل دي، په هغې کې ګرینایټ دی، په هغې کې کرومایټ دی چې یو ګاډی تقریبا 1 ارب نه سیوا روپو دی او همدغسې تانبه. نو اوس تېره نو په یو میاشت دوه مخکې د جیو نیوز یو رپورټ حامد میر کړی دی په کیپیټل ټاک کې، اوس هم موجود دی په میډیا شته دی. هغه رپورټ کې هغه اف ډبلیو او چې کوم انجینیر دلته ذیشان نومي هغه دا خپله دا اعتراف کوي چې په دې کال کې د 22,000 ټن تانبه د وزیرستان نه چین ته ایکسپورټ شوې ده او هغې 35 میلیون ډالر مبادله ګټلې ده، هغې 35 میلیون زر مبادله ګټلې ده او هغه دا هم دعوه کوي چې ټول پاکستان کې د 60 اربه ډالرو مدنیات پراته دي چې زیاتره پکې په پښتونخوا او بلوچستان کې دي. اوس هم هغه ساحل صاحب وایي چې زما وطن د سرو او سپینو نه ډک، زه مزدورو پسې بهر ګرځم. نو مثال تا چې څونه فګرز بیان کړل د دې په حساب وکړه کېدل، نو اوس باید ټول پښتانه په اجتماعي توګه د ښه ژوند سره مخ وي، خو زموږ ژوند ډېر زیات پسمانده دی. موږ څنګه کولی شو چې دغه خپله مقدمه د وسایلو مقدمه د خپل پښتون قام دا مقدمه مخ په وړاندې بوځو، د وسایل د دې دا ګټه وټه موږ ته په قانوني توګه په هر حوالې سره موږ ته لاس ته راشي، د دې لپاره موږ له څه پکار دي؟ دې خو ډېر دا ټول خلک ګیله کوي چې دا داسې څیز دی. خو اول دا خبره ده چې موږ دلته 10 کسه ناست دي، 15 کسه ناست دي، په دې کې څوک په دې خبر دی؟ آیا زه تاسو اوس لنډ مثال در کوم، ستاسو اوس په دې پېښور یونیورسټۍ کې پټی دی، ته دلته ناست یې، تا ته پته نه لګي چې هغه سره زر کوي، خو تا دلته چېرته کمزور یا د کمزوري فصل پیسې در کېږي او هغه هلته سره زر کوي، ته خبر نه یې، تا هلته نه ځي، پټی نه ګوري، څیز نه کوي، که تا له هغه څه کوي هغه به ته منې. خو زموږ پښتانه چې راول په دې پوه شوي نه وي چې آیا زموږ په یو څیز په اهمیت اولې پوهوي، زموږ په خاوره کې څه پراته دي، په څومره مقدار کې پراته دي، څومره نور کېدی شي په دې باندې ریسرچز وشي، په دې باندې بېل بېل ډپارټمنټس ریسرچ وکړي، په هر یو د ځان له ځانه یو وسایل مني. دویمه خبره دا ده چې آیا که موږ دا کیس لړوو ځو جج ته مخ ته ودو، موږ خپل منتخب نمایندګان چې کوم دي، موږ وکیلان هغه موږ څنګه لیږلي دي؟ آیا پارلمان د زمان ته زموږ څوک تللي دي؟ آیا زموږ وکیل زموږ مقدمه خبر دی که نه دی خبر؟ آیا هغه به دا مقدمه هلته لړاو کړی شي که لړاو نه شي کړی شي؟ لاول ضروري خو دا خبره ده چې موږ لاول په دې میزان خبر کړو. آیا لاول چې موږ یا قام چې کوم ترجیحات نه وي بدل کړي هغه پورې هغه خو نه پارلمنټري نه ترجیحات ستاسو بدلوي نه هغه څیز بدلوي،
نو چې څو پورې موږ خپل ترجیحات نه بدل کړي ډول هر سړی په دې باندې پوه شوی نه وي او بیا چې کوم موږ منتخب نمایندګان دي هغه موږ هغه وکیلان نه لیږلي چې هغه زموږ مقدمه لړو کړی شي نو هغې پورې دا ناممکنه ده. مطلب پارلیمنت ته مونږ پارلمان ته به مونږ هم هغه سړی لیږو چې هغه زمونږ په دې مقدمه باندې پوهېږي پوهېږي خبر یې خو له بده مرغه تر دې وخته مونږ څه ناڅه ناکامه یو. بهرحال دا خبره خو شوه تا هم په دې بنیاد دا تیسیس مطلب کړي دي چېرې په خلکو کې آګاهي راشي او د دې سره زه خلک بلد کړمه نو هغې کې تا د هغې دپاره چونکې ته د ادب سټوډنټ یې او وسایل د ادب نه بار څیزونه به داسې ووایو هغه تا په ټپه کې بیان کړي دي هغه ټپې او هغه وسایل چې سره بیان شوي دي هغې باندې راته څه خبره بل اول لکه ټپې داسې بلا ډېرې ټپې دي خو زه به یو څو انتخاب ټپې وایم لکه اول ټپه دا ده چې به هر یو سړي ویلي وي چې زمرود یې پیداوار دی موږ په هغې وطن کې لوږې تېروو دا ټپه خو بار چللې او دې په تشریح په مفهوم کې بله یوه ټپه تا ته اوس یم لکه داسې ټپې اوس دا یوه ټپه ده وایي چرته په سند پنجاب مې ګوره چرته په سند پنجاب مې ګوره د باجوړ نه غریبۍ ورک کړی یم لکه دا خبر نه دی چې دا غریبي چې کومه ده په پښتونخوا کې کومه ده دا مین میډ غریبي ده دا انسانان جوړه کړې غریبي ده دې طرف یې نه ده دا غریبي او هغه پښتانه دغه مطلب دا نه چې نور ملکونو کې هم مسافر دي هر ځای مسافر دي خو بیا هغه ثبوت هم هغه ثبوت کې مسافر دي چېرته چې د قدرتو وسیلو بالکل د نش برابرېږي ستا وطن د سرو سپین نه ډک دی او بیا هم د باجوړ یو زلمی چې هلته نیپرایډ دي هلته کرومایډ دي هلته ماربل دي هلته نور زمرود دي هغه بیا هم دا وایي چې چېرته په سند پنجاب مې ګوره د باجوړ نه غریبۍ ورک کړی یم بیا د زراعتو باره کې هم بلا ټپې دي لکه دا یو ټپه ده وایي د غنمو باره کې یو ټپه رايادېږي وایي چې لو لور شي خواري زور شي په بخملي ګوتو به وږي ټولومه یو خو دا ټپه ده چې یو ځل موږ ډېر غلط کنسپټ یا په قبایلي ضلعو کې اکثر چې مطلب ښځې داسې دې کې یو دې نه زموږ یو کلچر برېښي زموږ ښځې او سړي په یو ځای د کار کولو کلچر دې برېښي دویمه خبره ده چې کوم د غنمو چې کوم زراعت دي هغه په دې کې داسې وي بیا په ټپه کې اکثر له دي چې ډېر د تشبیه او د کنایو په صورت کې هم راوړلی شوي دي هغه ټپې راوړلی شوي دي بیا بله ټپه ده چې هغې کې تماکو ذکر دی وایي چینم د غره په سر تازه کا ما تماکو د مانیری راوړي دي نه ډېر ښه مانیری صوابۍ کې یو ځای دی خو د مانیری یا د صوابۍ چې کوم تماکو دی هغه په ټوله دنیا کې مشهور دی اول تا موږ چې وختي کومه خبره وکړه چې هغه اف سی وي چې کوم ته ورجینیا هغه تماکو دی د انټرنیشنل مارکیټ جوړه تماکو هغه دلته کېږي بیا د سیندونو ذکر پکې شته مطلب وایي که اباسین راغلی هغه دی په ګنګخړو کې به چا موندل کیکونه بیا بله ټپه ده چې په اباسین راپورې مه شي دلته جنډې د پښتونخوا ولاړې دي نه یو خو دا خبره دلته په دې ټپه کې دې ټپې ته ته اوس وګوره یو خو دا ټپه ده چې دلته د یو جغرافیه ټول عمر له اکثر سیندونه یا غرونه د جغرافي د جغرافیو حدونه هنډرې پاتې شوي دي او بیا د اباسین چې کوم اهمیت تعین او کار نه شي کېدی اباسین ته اوس هم په سند کې ډېر خلک دیوتا وایي بالکل دې ته ډېر خلکو عبادت کړی هغه داسې اوبه ګڼي مقدسې اوبې ګڼي دې ته عبادت شوی دی هغه ورته شوي بیا هلته په ټپو کې د سیندونو ذکر خو بلا ډېر راغلی او بیا چې کوم زراعتو ذکر هم ځای په ځای څنګه چې موږ د تماکو ذکر وکړو داسې بیا د کویلې ذکر هم راغلی وایي چې ستا د دې تور تندي نه زار شم د کویلې یاره غاړه بیا راکړمه ینه ستا د دې تور تندي نه زار شم د کویلې یاره غاړه بیا راکړمه او عموما چې څونه د کویلو قانونه دي هغې کې زمونږ پښتون صرف مزدور دی ټیکا او انجینیر او ډاکټر ټیکادار هغه د بار دي همدغسې د غوړې باره کې د غني باره کې چې په صوابۍ کې صوابۍ او مردان چارسده او په پېښور ضلعو کې کېږي دا یو ټپه ده وایي د اشنغرو د غوړې نرخه الله دې ښه که جانان ما کوېدن کوي نه دا ټپه دې ټپې نه دا تاثر هم اخیستی شي چې زموږ چې کومې ښځې دي یا چې زموږ کومې خویندې میندې دي هغه چې کوم د پښتونخوا کې د ریټونو ختلو کوزېدل دي هغه د خدای طرف یې ګڼي نه چې د ریاست طرف بالکل نه چې ریاست دې ته زمینه برابره کړي چې هغو د افغانستان چې کومې بارډر دي هغه کولاو کړی شي دوی په انټرنیشنل مارکیټ زمونږ ګوړه هم غالبا د دې وجې ناکامه شوه او چیني دغه شوه چې د افغانستان د زمونږ ګوړه بنده شوه یا اخیره کې که موږ راځو داسې بلا ټپې دي په اخیره دا خلک دې ته راځي وایي چې خدای دې د ښې ورځې خاوند کا خدای دې د ښې ورځې خاوند کا چې د شکېدلې لوپټې نه خلاصه شمه ډېر ښه دا ټپه بیخي دی زموږ د اقتصادي حالاتو نمایندګي کوي بیا د دې په نتیجه کې چې کومې بې وسۍ رامخته شوي دي دا کې نمایندګي کوي چې
ته دې د ښې ورځې خاوند کا چې د تېدلې دې پټۍ نه خلاصه شي. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. ها وسیمه زه خو غواړم چې ستا په دې ټوټل مقاله باندې وغږېږو، خو بهرحال وخت لږ دی که نه. تا په دې دومره ګران حالت کې مطلب په پېښور کې ژوند وکړو، دلته دې سبق ووایي، راغلې بیا پښتو دې وویله او په پښتو کې دې بیا هغه د قام دپاره کار وکړو، نه چې هغه ډګري دې سرته ورسوله. را روان تا پسې شاته نور زلمي دی مثال هغه خو که پښتو ته راځي یا که نورو سبجکټونو ته ځي، د هغو دپاره اخري خپل پیغام څه ورکول غواړې؟ لاول خو دا خبره ده چې پښتانه بالکل په دې وسایلو باندې هر سړی د کار وکړی شي، ټولو ځوانانو ته که بیا خاص کر په لټریچر کې اول خو دا دی چې موږ د نورو څانګو ته هم دا درخواست دی، هغه چې کومې ډپارټمنټس دي او چې کوم د دې دپاره مختص ډپارټمنټس دي هغو دې هم په دې کار وکړی شي. بیا چې زمونږ کوم ځوانان دي هغو ټول ته دا خواست دی چې هغه دې وګوري، په خپله شاعرۍ کې دې وګوري، په خپل ټول فولکلور کې دې وګوري، په یو صنف کې دې وګوري او په دې باندې کار وکړی شي او قام هر سړی د خپلې حصې کار وکړي چې قام په دې خبر کړي او په قام کې اجتماعي شعور راولي. ډېره مننه ملګرو، دا وسیم مومند و، تاسو واورېده او یقینا چې تاسو به د ده د کار او زیار نه چې زه متاثره شوم نو تاسو به هم متاثره شوي یې. پښتو څانګه اسلامیه کالج کې سبق ووی، پېښور کې ژوند کول هر څوک ډېر ګران کار دی او بیا د وسیم مومند غوندې هغه ځوانان چې یو خوا یتیمانان وي، د روپو د پیسو شاته ورپسې مضبوط سپورټ هم نه وي، خو د هغې باوجود هغوی مخې ته ځان ته که خلک ورته وایي چې تیاره ده ته پښتو وایې، خو هغه ځان ته د رڼا یو لار ټاکلې ده او هغه لار د هغه د قام دپاره دغه سخته وړل دي. دغه سخته تاسو وکړه چې په پښتو ټپه کې د پښتون وسایلو ذکر، په دې وسایلو باندې به زمونږ ډېر لوی لوی پروفیسران، زمونږ ډېر لوی لوی سیاستمداران، زمونږ ډېر لوی نور دانشوران وي چې هغه به په دې نه خبر نه به پوهېږي. نو زمونږ دغه هڅه وه او دغه هڅه به وي چې دغسې ځوانان بیا راولو، تاسو سره یې مخاطب کړو. تاسو نه اجازت اخلم، ډېره مننه.